Students, Assalamu alaikum. په نننۍ ویډیو کې موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 7.2 کوېسچن نمبر 9 سالو کوو. کوېسچن نمبر 9 کې وایي یو پکچر ګیون دی او هغه وایي چې یو آرک دی د دې لینث څومره دی. آرک اے پی بی یعنی دا چې کوم آرک دی موږ سره د دې اے نه داسې بی پورې د دې څومره لینث دی راکړی ده. ګوره موږ له اینګل راکړی ده. اینګل کې چې کله داسې یو اینګل جوړي او داسې جوړي 13 د دې مطلب به چې دا 90 ډیګري ده. ټیک ده که نه؟ رایټ اینګل ده او ریډیس هم راکړی دی 8 سانتي میټر. نو لینث موږ معلومولی شو. سلیوشن به سټارټ کړو. سلیوشن کې به اولنی کار موږ ولیکو چې ګیون څه ګیون دي. یو ریډیس ګیون دی. ریډیس which is equal to r 8 سانتي میټر 8 سانتي میټر او بل چې کوم دی موږ سره ګیون دی اینګل او هغه موږ سره څه شی دی ډینوټ کېږي د تیټه نه 90 ده او 90 موږ سره دی پای ډیوایډ بای 2 ریډین. صحیح ده که نه؟ آر ای ډي ریډین. ریکوایرډ څه شی دی؟ ریکوایرډ دی چې تاسو معلوم کړئ لینث آف آرک اے پی بی دا د دې آرک نامه ده او تاسو چې کله آرک نامه باندې به پاره څه داسې یو کر لاین هم راکاږئ. صحیح ده که نه؟ یعنی ال دا څه برابر ده. نو موږ ته پته ده چې ایز ال از اکول ټو آر تیټا. دې کې تاسو ویلیو واچوئ پوټینګ ویلیوز. نو ال به موږ سره راشي آر which is 8 سانتي میټر او دا بل چې کوم دی تیټا چې کوم دی پای بای 2. نو دا به کټ شي 4 به شي او 4 سره چې پای ملټیپلای کی 4 ملټیپلای 3 پوینټ د پای قیمت دی که نه 3.1415 دې نه به راشي 12.566 سانتي میټر. نو دا موږ سره فاینلی به موږ ولیکو چې لینث د دې ارک څومره راغی 12.566 سانتي میټر راغلی.